كثيرا ونساء. سورة النساء دا مدني سورة تي. چوبیس رکوگان او 176 پکې آیاتونه دي. تین ہزار ست سو بیس پکې کلمات دي. بارہ ہزار دو سو ستائیس پکې حروف دي. د نزول په اعتبار سره 92 نمبر دی. په حالت جمعی کې اوسلورم نمبر صورت ته د قران دته سورۃ النساء الکبرى او سورۃ الطلاق ته سورۃ النساء القصرى ویل شي. د سورې ممتحنین پس او د سورې زلزال نمخ کې د نزول شوه دی. وجه تسمیه سده ولی ورته سورې نساء وی زیات تر احکام پکې د نساء ذکر شوی دی. ربط د ما قبل سورت د آل عمران سره دا دی چې آل عمران هم مدني دی، دا هم مدني دی، دا خو یو مناسبت شو. دویم دا چې آل عمران په آخر کې د تقوا ذکر او د نساء په شروع کې د تقوا ذکر دی. دریم دا چې آل عمران کې په نصارا او رد دی او په نساء کې د جاهلیت په مظالم رد دی. سلورم ربط دا دی چې په آل عمران کې د اصلاح نفس ذکر دی او په نساء کې د اصلاح معاشرې او د دولت ذکر دی، سلطنت. پنځم دا چې آل عمران کې هغه احکام چې د هغې تعلق د اصلاح آخرت سره وي. او په نساء کې هغه احکام چې د هغې تعلق د اصلاح زندګۍ سره وي. موضوع د سورت اصلاح عرب. خلاصه د صورت دا ده چې په دې کې درې قسمه مضامین دي. یو لفظي ربط یې هم دی، هغه دا دی چې ړومبی صورت چې نو دی په تقوا باندې سورة آل عمران ختم شو او دا صورت شروع د تقوا نه وشوه چې یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم. او معنوی ربط دام شته چې ړومبی صورت کې د معاملې بالاغیار ذکر و. آل عمران کې د معاملې بالاغیار ذکر و. او په دې صورت کې په آپس کې د رشتہ دارۍ د معاملې ذکر دی. خلاصه کې درې قسمه مضامین دي. یو دا دی چې باهمي معاملات لکه احکام یتاما، تفصیل محرمات، ازواج، میراث، حدود، حقوق وغیره.
دویم آغا معاملات چې د بنده او د رب مابین کې وي، لکه احکام صلات، توبه، تیمم، هجرت، جنابت، توبه، تیمم، هجرت، جنابت. دریم ده معاملات مع المخالفین، لکه احکام جهاد شو، احوال د اهل کتاب او احوال د منافقین، ابطال د مشرکین، د تقوا او د حقوق العباد متعلق په دې صورت کې ډیر احکام دي. نمبر ایک، اموال یتاما. دویم، نکاح یتاما. دریم، تسلیم مہر. سلورم، د رشد یتاما امتحان. پنځم، اسراف. شپږم، وراثت. وم د زانی احکام. اتم، شرائط د قبول توبه. نهم، ظلم بر نسوا. لسم، محرمات. یو لسم، نکاح کنیز. دو لسم، اتلاف اموال و نفوس. دیار لسم، رشک بر تفوق دیگران، داغی ممانعت. سوار لسم، میراث حلیف. پنزل لسم، معاشرت زوجینو. شپارسم، حسن معاملہ. واللسم، صلاة و طهارت. اتلسم، اداء امانت و اقامت عدل. نلسم، وجوب جهاد. شلم، شفاعة حسنة و سيئة. یوشتم، سلام او تعلیم د جواب سلام. دویشتم، معامله د منافقینو. درویشتم، قتل خطا. سلیرشتم، وجوب احتیاط در قتل مسلم. پنځویشتم، وجوب هجرت ته، وجوب هجرت. شپږشتم، ترغیب جهاد. ویشتم، صلاة الخوف، صلاة المسافر. اتویشتم، اهل خیانت، ممانعت.
یو کم درشم اقامت ادای شهادت حق درشم شکایت د ظالم برای مظلوم یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم اے خلقو اتقوا ربکم یری گئی در رب خپلنا الذی خلقکم آغا اللہ چی پیدا کری تاسو لرا من نفس واحدت دیو نفسنا هو آدم وخلق منها زوجها او پیدا کړی دا اغنا بی بی داغ وبث منهما رجالا كثيرا ونساء او خوار کړی دې دواړو نا رجالا كثيرا سړی ډیر ونساء او خزی واتقوا الله ویریږی دا الله نا الذي تساءلون به اغا الله چه پنوم دا آغا بانے سوال کوئی تاسو دی او بلنا والارحام او قطع ارحام دا دی نمو یری گئی تفسیر کشاف روح المعانی دوارو کشتے چه دا الارحام عطف پا لفظ اللہ باندے دے واتقوا الله والارحام اللہ نو یری گئی او دا ارحام مبارکی و یری گئی قطع رحمہ نو یری گئی والارحام نو دې ځای کې وګورئ تاسو د الارحام عطف په لفظ الله باندې دی معنی به دا وي چې د ارحامو نه ویریږئ یعنی قطع رحمي مه کوئ دویم تفسیر دام دی چی بیہی کی دا ہوا ضمیر پا بیہی کی دا ہی ضمیر مجرور چی دے نو پا دے بانے دے عاطف دے یعنی دے ہی ضمیر پا محل باندے عاطف دے معنی بداوی چی دا ارحام واسطے سرطا سغاڑی ان الله كان عليكم رقيبا پتاک سره الله چې دې كان عليكم رقيبا اپتا سو باندې نگهبان دې زخه برکت خونم اومنه کنه دغه برکت نه منو سي اومنه واتوا اليتامى اموالهم وآتوا اليتامى أموالهم اور کی تاسو یتیمانان لا مالونه ددی ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب او مبدلوی دردی مال لرا بالطيب په بدله د پاک مال کې
ولا تاكلوا اموالهم الى اموالكم مخري تاسو مالون دی اتیمانانو مع اموالکم د خپل مالونو سره بالتخلیط فی النکاح په تخلیط فی النکاح سره ولا تاكلوا اموالهم الى اموالكم الا تاكلوا اموالهم مضموما الى اموالكم تفسیر کشاف وغیرہ دیده ولا تاکلوا اموالهم مضموما الى اموالكم تفسیر کشاف انه كان حوبا كبيرا فتاکیک سرا انه كان حوبا كبيرا اي ذنبا دا گناہ دے لوی وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى وان خفتم الا تقسطوا د پنځپیریانو مثال داسې دی خامخا اور دی بګې څه کمنټس داسې ورکړي چې بنده یو سړی و نو هغه به ښځې به ډېر زیات وهه نو چې هغه به یې والی نه و نو هغه له به خوب نه ورته کور ته ولاړ هغې به خو ډب و نو بس جوړ بیا به اوده شو یو ورځ یې ښځه پلار کره تلې وه نو ده وی چې اوس به څنګه چل کوم لکه دې خو تاسو کتلي هر ځای لکه وال غریبانان نو هغه ډډې په ډډې واړې د خوند یې ور نه کړ دغه شی دی لکه دا کوم شي ورغې ګاونډي ته یې ور وډبو هغه چې ور کولاو کړو تاسو سورونه یې هغه ورته مونږ درې وایي که تاسو څلور شی ماله بس وکړي هغه پرې راباندې کړې ښې وډبو چې ویډه به بس ویو شکار هغه ورته وی سوې بس نن مې وال نو خوړلي نو دی وایي چې د ورځې مونږ خامخا مونږ له لږ غوندې کوشته راکوئ نو مونږ لږه کوشته ورکوو دی ټول ورځ په هغې اړه مې مونږ خپل سبق ووایو لکه دا غریبانان قرآن ته هم که ناست دي نو دې ته ناست دي چې څه غل وخوري نو الله فرمایي فانکحوا ما طاب لکم ولا تاكلوا اموالهم الى اموالكم اي مع اموالكم انه كان حوبا كبيرا وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى او ما دي مشر تويلو دوی چیرې زمونږ تاسو به خطر لوکي او بس تاسو ډایرک ما سره رابطه او بس تاسو سموای نو بس مونږ تاسو به تعلق نور خلق په دمیان زو بس ما ورته ویل شاګردان نه پوهه کا چې دی سم شور سه ټیک ټاک دی دی له خلو ته پرتوغا خواچو نو ایس نشته دا مخامخ دی وکی ته تپوس دی سم کا ایس نشته تا له ټول کار دی ګوري خو مې بس د الله دی هر څوک د کمقل ملګري نه مو ساتي د کمقل ملګري نه چې نو د خيار دشمن خي د دې غریبانانو دغه مثال دی ټول کمقل دی کنه چرته عقل والا بګه چاونه لیدنو کاغه کم تی جدا شه بریتو سرکارا غابی وقوف دی کدا کم دی دابی وقوفان دی وسله که دغه پټی در لشل زر روپے در کړي ونه تی ولی خلکو تخکار کړي چې د پټی شل را کړي او بیا را نه واغسته او ما در مدرسې چاندې په وکړه نه لکه پټی در کړي هغه ولا هغه پټی خکار کړي مونږ خو نه دی خکار کړي دغه لړ پټی ور کړي نو دا دی غریبانانو مجبوری ده بس هغه مثال یې دی که درې شی که څلور شی مونږ له به څوکوي بس هغه زور دی په عجزانو ډېر مجبوره دي الله دې دی دا مجبوري ختمه کړي غریبانان ظلم پې د بنده خفه شي د دیر بابا خبره وي هر ځای مضروبین دي غریبانان خو چې چرته یې ګوري نو دی به وال خوړلي
زدی جواب کې وای چې مونږ هم په درس کلی کې هغه ملمانو دعا لدرغلی او استاسو ګروپو استاسو غند خلکو او استاسو مخالفت او بیا موحدین نو هغه چې اول خورت تاسو زمری وي چې اعتباد کې تاسو بنگله کې پټ شوی از مریم ګرځو را ګرځو یو بل پسې خپل پټ وي هغه خپل غریبا واقع ذکر کړي دی رانه پټ شو ازې لګلم یو بل پسې خلک وي په ما یې رول نو موږ هغه ته تا نه بس کیرډی نه څوک یې ریدل خو لکه زه بس خو چلیږي پکې الله فرمای فانکحوا ما طاب لکم نو وان خفتم الا تقسطوا کچری ویری دی تاسو وان خفتم الله تقسطوا د دې خبر نه چې انصاف به نه کوي فی الیتاما په یتیمانانو کې یعنی په نکاح د یتیمانانو خزو کې فی نکاح الیتاما خیال مرازی خلاصه کې مونږ دا خبره وکړه د صورت خلاصه کې نو فنکحوا ما طاب لکم من النساء مثنا بس نکاح کوي غیرهن فنکحوا غیرهن وإن خفتم ألا تقسطوا في نكاح اليتامى فانكحوا غيرهن ما طاب لكم كما جستاسو خخي شوي من النساء دخزنا مسنا وثلاثة ورباع دووي كدريوي كسلوروي كچر دين يريغي جتاسو بب يتمانانو جنكو سرم نكاح اكلا او ده انصاف نيريغي چه انصاف بونكده شي نو فنکحو ما طاب لکم فنکحو غیرهن دین علاوه ما طاب لکم کمی چې ستاسو خوښی شوی من النساء د ښځو نه مثنا که دوی و ثلاثه که درې وي و رباع که څلور وي نو دې ځای کې خوارج چې دي نو هغې د دې آیت نه استدلال کوي هغې وایي اتلس ښځو سره نکاح دا جائز دا او استدلال د دې آیت نه کوي هغه وایي مسنا دوه دوه ثلاثه معنا اخلي درې درې د رباع معنا اخلي څلور څلور نو هغه و عاطفه د جمع د پاره اخلي او د تکرارم قائل دی مسنا دو دو ثلاثه درې درې نو ام وو د جمع د پاره وو عاطفه د پاره د جمع او د تکرارم قائل دی نو دو دو سلور شو جمع درې درې شپږ شو لس شو جمع سلور سلور ات شو اتلس نو هغه د اٹھاره قائل دی روافیس چی دی شیگان اغی د نه خزو قائل دی چی یو سڑے نه ودون کولش اغیم دا دی آیت نه استدلال کئی خوارجم دی آیت نه کئی دیم دا دی آیت نه کئی اغیم و دا جمع دا پار آخلی لیکن تکرار نمانی نو اغی و دا جمع دا تکرار پکی نیشتا نو مسنا دعا و ثلاثه درې پنځه شو و رباع سلور نه شو فتح الباری د بخاری جل نمبر دو چې دی علی ابن حسین بن علی کم ته چې امام زین العابدین هم ویلی شي هغه فرمایي چې دلته دا وو په معنی د او دی نو دا احناف و مسلک د دې ځای نه اهل سنت والجماعت مسلک دې ځای نه ثابتیږي چې او نو مسنا دوا او یا د او معنی د یا پښتو کې او چې دی نو دا د عطف د پاره راځي او په عربی کې او چې دی د عطف د پاره نه دی مونږ چې وایو او فلان کې او فلان کې نو جمم کړو عربی کې چې او راولي جدا دې کړو نو دوا و ثلاثه یا درې و رباع یا سلور نو وو په معنی د او د تکرارم قائل نه یو نو سلور شوي دوا یا درې یا سلور نو مسلمان د پاره سلور خزی جایز دی
فإن خفتم الله تعدلوا كچريو يري دي تاسو الله تعدلوا دي خبرنا چا عدل بو نکڑي شينو فواحدة تنو بيا يو حرة او ما ملكت ايمانكم يا پچا چستاسو لاس مالك وي يعني وين زستاسو فواحدة بيزاوي كدي چ فنكحو واحدة قاضي بيزاوي لكلي دي فنكحو واحدة او ما ملکت ایمانکم اس دا ما ملکت ایمانکم دی وینزی او غلام تا ملکی یمین ولی وی ما ملکت ایمان استاسو خیل آس پی مالکینو خیل آس مالک سمت لب شو اصل کې چې امیر بچالا غلام یا وینز ورکول امیر فی الجهاد چې بو نو د خیل اس نه ودا سی اونې ون ورکو به ورلا نو ملکی یمین ورته زکه وای جستا په خیل اس مالک دی هغه بم په خیل اس راونی ودا هغه بم په خیل اس کې ورکو په دی وجه ورته ملکی یمین وای ذالک ادنا الله تعولو په دی کې امید دی چې یو طرف تبا کاګ نشی تاسو وآتوا النساء صدقاتهن نحلة ورکی تاسو خزولا مهرون دی نحلة پا خوشاله سرا فإن طبن لكم عن شيء منه کبخن وکڑا دی خزو تاسو تا پا خوشاله سرا د مهرنا نفکلوه هنی امری آ نفکلوه هنی امری آ اخری غخپا بے تپوس اخری اس دا وآت الیتاما اموالهم کی حفاظت اموال یتاماو او وان خفتم کی حفاظت د نفوس یتاماو او دیز ہے کی درم نمبر حکم وآت النساء صدقاتهن دا ایتاء المہور للنساو احکام نمبر پر نمبر کنا نو داغ درم منگا درش بیان کرو کنو خلاسک نو دا درم دے چه وآتو النساء صدقاتهن نحلا نو فإن طبن لکم عن شیئ منه نفسا نو فکلوه غنی امری آ حضرت حنوی رحمت اللہ علیہ ترجمہ کی مزیدار خوشگوار شیخ الہن او شاہ عبدالقادر رحمت اللہ علیہ ترجمہ کی رجتا بجتا نو دی مانم دا خوشگوار وَلَا تُوتُ السُّفَهَا أَمْوَالَكُمُ الَّتِي وَلَا تُوتُ السُّفَهَا أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا دا اوس هغه څلورم حکم دی دفع ظلم عن السفهاء او حفاظت د اموالو داغي نو راتګ مه کوئ تاسو السفهاء بوقوفانو ته من الیتاما والازواج اموالکم داغي هغه مالونه خپلو مالونو سره مه یوځای کوئ التي جعل الله لکم قیاما داغی مالونو پس مرازی اللتی جعل اللہ لکم قیاما آغا چی اللہ تعالی گرزولی استاسو دا پارا سبب دا گزران نو ورزقوهم فیها پا دیبانیم اخروی پاغی کے وکسوهم بما یلیقو بهم پوشاک ورلور کے چکم داغی شاین شانوی وقولو لهم قولا معروفا او خبرم ورتا دا دستور مطابقو کئی دلتا تاسو گو رئی دا سور نسا دا آیت چیرے پینزم نمبر آیت او ورسر دا اتم آیتم دے دے دوارو آیاتون کی چی ورزقوهم پدے رزق اخروی نو دا رزق دا تاکول و نسبت بندہ طرف تشوی دے او سور مائدہ ومسی پارا 114 نمبر آیت
ولسم سپارہ سورہ حج 58 نمبر آیت ہو. دو اشتم سورہ سبا یو کم سلوی اختم آیت ہو. وہ اشتم زاریات 58 آیت ہو. نو دا زاریات دا آیت تین لگزان لو ساتے دا غدری آیت چیدی نو پا دے کے دا اللہ صفت خیر الرازقین بیان کرے شوے دے. نو دے نم معلومی گی جی دا اللہ نا علاوہ نور بندگانم رزق ورکولش. او دا زاریات دا یو کم دا اتا پانزو سم نمبر آیت چیدے دا وہ اشتمی سی پارے دین معلومی گی چی رزاقیت چی دے صرف دا اللہ دا پارا مخصوص دے. او دا پینزا آیات چی انو ٹولو نا پا بل بل انداز بانے دا ثابتل چی بندم پا دے کی شریک شتے. زکر چی دے دا اسم او دا خبر پا میانس کی ہوا زمیر دا ان دا اسم او دا خبر پا میانس کی ہوا زمیر راوستل شوے دے ان اللہ ہوا الرزاق نو حسر و اختصاص پا کراغلے دے. نو بظاہر تعرش شو جواب دا دے چو عموم رازقیت عموم خود رازقیت تے او اختصاص دا رزاقیت تے در رازقیت عموم دے او در رزاقیت اختصاص دے. یعنی رازق اللہ ہم دے او مجازی رازق بندہ ہم دے. لیکن در پلار ڈیوٹی در بچو لدہ در فقہ کتابونو یا قرآن کریم کے زی پزے اللہ فرمائی چی دے اولاد او در بی بیان و دی رزق پتا سو باندے دے. نو عموم دا رازقیت تے مجازی رزق اللہ ہم رزق ورکے و مجازن بندہ ہم رزق ورکے او رزاق صرف اللہ دے. دا دا مبالغی سیغہ دا او دا صفت صرف دا اللہ سر خاص دے. وہو تلولیتا ما امتحان کے واچھے وی اتمانان لرحت تا اذا بلغن نکاح ترسی حد پوری چورسی گی دی دا نکاح حد تا فا ان آنستم منہم رشدا کلچ پوشی تاسو دینا پا رشد باندے یعنی اصلاحا فی المعلومات نفد فعو الیہم اموالہم پس بیا ورکی تاسو دیلا مالون دی ولا تاکلو اسرافا و بدارا مخری تاسو دغیلر اسرافا پا اسراف کولو سرا و بدارا او پا یریدو سرا اسرافا و بدارا ان یکبرو پا یریدو سرا دی خبرنا چی دی بلویشی. اسراف وی جائز مقام کی دی ضرورت نزیاد خرچ کول مقام جائز دی خو خرچ دا ضرورت نزیاد تے دیتے اسراف ہوئی. او یو دے تبذیر وی لشی ناجائز مقام کے ضرورت نزیاد خرچ کول. ضرورت لفظ بتیوزی ناجائز مقام کے خرچ کول ہوتا تبذیر وی لشی.